چې ځواني خانه خراب استانه زار شو زندگی را ته په دواړو گو بار شو د دې خار شتمن د نسړی زامن دی کناډا اډم 50 زله قلار شو د دې خار شتمن د نسړی زامن دی کناډا اډم 50 زله قلار شو منصبونه د کمزر پولاس تراغله خودداری د پردی خار د کوسوخ کار شو هبه جان له سمر ډیری وګی راغلی جنازه د ډوله غوندی سنگار شو او زو شرنو چې بی سیوا دی بی خوندا در نستړی مجوندا په خوشبوئی ګولۍ وشا چې زرغون شي ګل لګندا کمې زړه د نن پوخ دی خو خندا مې د سرګندا یار د مینې قائل نشو زړه مې ستړی شو خاوندا نه زه تږې پترتیم نه مې ماته شوله تندا وخت په وخت رانه ناسور شوي یا زما د زړه پیونده مرګ هم ښه وي ابد جانه د دې بازی بازی ژونده یو څو شعرونه نور ویم بس چې خپلو قرضو پسې راغلی دی خان وخت په وخت دې غریبۍ را لشلولې ګریوان وخت په وخت د هر یو دور د تیرو سره مشال هم وي په هر یو دور کې راځي باچا خان وخت په وخت یوازې ته د بیلتانه احساس خوړلی نه یې ما دې هم کړی د لیدلو ارمان وخت په وخت ما که هیر کړی نو د خپلې تسلۍ لپاره ما که هیر کړی نو د خپلې تسلۍ لپاره ورسره کړی مې دی ظلم په ځان وخت په وخت ما خو د ګټې په تکل هم ګټه نه ده کړې د ژوند په لاره مې دی کړی تاوان وخت په وخت او زه زما به څه وکړي که څوک زما د خوانه لاړ شي زما به څه وکړي که څوک زما د خوانه لاړ شي بس خپل اوقات څرګندوي هر انسان وخت په وخت دا خو زما اعلی ظرفي ده چې زه چپ پاتې یم والله چې ظلم په ما کړی جانان وخت په وخت بس د حالاتو سرو غرمو ته لکه غر ولاړ دی کنه مات شوی دی بیخي عبید جان وخت په وخت ډېره مننه.